شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زلیدار یوسفزی د متحده عرب اماراتو د خپلواکۍ په دې یو سلوي ختمه کریزه کې په دې خصوصي خبرونه کې تاسو ته هرکلی وایم. د نن یو سلوي کاله مخکې دا بزوبای دوبای شارجه اجمان مالګوین رسول خیمه او پجری مشران راجم شو په خپل کې جرګه شو مرکه شو او د متحده عرب اماراتو په نوم د دنیا په نقشه کې د یو جدید ملک بنیاد کېښود چې ډېر زر یې د دنیا کې د ترقۍ په لور روان شو. نه صرف یو نړیوال تجارت یو نړیوال مرکز جوړ شو بلکې فلمونو والا لوب والا سیل سپاټ والا ول چې د دنیا په مخ سو هغه ټولو خلکو دلته راغلل. دلته مثالي همن د دې ورورولي د هغې د ترقۍ باعث وګرځېده. نن دلته کې دا دلته کې میشتو افغانانو نن د متحده عرب اماراتو دا یو څلوېښتم کلیزه چې کوم دی دا ډېر په مینه دې سره نمانځي ځکه دلته څلور لکه پښتانه ژوند کوي او دا د متحده عرب اماراتو د دې خاورې او د دې وطن په موږ باندې حق و په موږ افغانانو چې موږ د دوی په خوشحالۍ کې ګډون وکړو. نن دلته کې میشتو افغانانو ډېر ښکلی پروګرام راساس کوي چې نه صرف په متحده عرب اماراتو کې میشته افغانان پښتانه پکې ګډون کوي بلکې د دنیا د ګوټ ګوټ نه ورته افغانان پښتانه راغلي دي. جرنلستان ورته راغلي دي، سفارتکار ورته راغلي دي، افغانستان نه ورته لوی لوی ستر ستر مشران راغلي دي، حکومتي چوکو ناس خلک ورته راغلي دي. هغې سره به خبرې ترې کوو. راځئ چې د مشرانو سره خبرې وکړو. ما سره تکړه پښتون زلمی عبدالصمد افغان ولاړ دی، ده سره خبرې ترې کوو چې دی ستړي مشئ. خیر راغلی، تاسو هم ستړي مشئ. عبدالصمد صاحب، کومه جذبه وه، کوم احساس و چې دې پروګرام ته او دې دومره لویې غونډې ته راوپارولې؟ دا د زړه محبت و چې موږ د متحده عرب اماراتو سره لرو. هغه احساس دی، هغه جذبه ده چې موږ په زړو کې د ډېر وخت نه په